ازمدام عزیزانو چی پا ملکی او گوره ده امام حسین دین تالاشو امام حسین چی ده کم دین ده پاره وینی قربان کرده وی ده کم مذب ده پاره چی شاہ قاسم و علی اکبر قربان کرده و ده کم مذب ده پاره چی بی بی زینب سر تور سر اخ پی ابلخ پی دی یزید پا بند که روان آوا صرف دید پارا چی دی خاندان رسول قربانی دیوشی خود اسلام پتن دیدی دی بی غرط داغو نلگی غرض دا نو چی پشتر کلی کلی چی فلا صاحب آئیں گے او فلسفہ ہے امام حسین پہ شہادت کریں گے فلسفہ امام حسین امام حسین پہ شہادت کی ایج فلسفہ نوا ایج نو ایج نو کار دیسے دے یہ میرے بھائیو ایسا اس کو مارا اور پھر گوڑوں کے سموں کے ساتھ پیمال کیا اور یہ ہوا اور وہ ہوا اور یہ تصویر او دے لگیا دے دیکھو گو رہی ما خود ارتوے بجلی گر ملا دوگے خیٹ فارسی ہوئی بجلی گر ملا دوگے خیٹ فارسی ہوئی دے امام حسین شادت داغ بیان داغ ایمان داغ شجاعت میں دا جیب پیسی ورکڑی دیو تقریر میں کڑے دے منڈی میں والی دیو تقریر میں کڑے دے آو داد امام حسین پنم خلقو جڑولو والا دیو تقریر پینز زرر پیلی آن پیسی جڑی دغن دے بلا درتا ہوئے ما دوی سر رو ولی او دیر آشنائی دا ما دیر او را کم کار یو را دیر آپسی مولیان را لگه رازی پده ما بدخان سے جماعت کی جہاد کانفرنس تے پاکستان کی جہاد کانفرنس ان دیری کی کمزے دے لکا وی ما بدخان سے پکے ما چچل بکو وی چی دا خلقو لتقریرو کچھ لکتیز شی ما المنگ بچکو ویل مونگ با بیار ازو کورتا مال خواب دادا پرده مور زامن دی پیزا ورواچوم او زبا بیا خزی پخی که ناستی ما ویلی نا چی چی دا خلق نزا روانی کم آیا با جهاد کانفرنس تا زما چی دا سید نرا کشم و مخبتور خمروان شو چه مخبتور خم بین تلے واللہ کا جہاد کانفرنس تلار شما بلا در طویم آد افغان مجاہدینو آد کابل مجاہدینو اللہ دی روس تباہ و برباد کی خدا دی امریکہ تباہ کی خدا دی امریکی مرگری او تالی سک تباہ کی آد افغان مجاہدینو ستاسو جہاد زما پسر زما پسترگو کچھ تاسو کے دا غوڑ غوڑ کم دی دیل ہم دا دا سنگین چاڑو نیسی کنزی یہ ٹمبئی دا سی او مخی کوئی دلور می دی میڑم ری دلور می دی میڑم ری او دزوی می دی عورتا از دی پکی گرزم سلامتا زدی دل زر روپو پا بنگلکی و سیگما پا گردی در لوخو که دی روٹای خورما او دتو سوا تیمی گنجو او برنگندو او کاربینو نولاندی دی خوب کوما او دی پردی مورزامنو باندی دی لار ساتما امام حسین
اوم داسی کولیشو چه خلقو تیویلی وی چه تاسو لار شئی دی یزید مقابلاو که یو زبو پو مدینه که ناستی ما کولیشو جناب محمد رسول الله اوم داسی کولیشو چه پو بدر که صحابو تیویلی وی چه تاسو لار شئی پا بدر کی دا ابو جهل مقابلو کئی او زبدل ناستی ما تو احد کئی پیغمبر ویلیشو صحابو تا چه تاسو لار شئی دو احد پا محاذ جنگو کئی او زبناستو ما جناب محمد رسول اللہ دے ٹولو نمخ کے روانو دا بدر پا میدان کئی دلستورو دلمنو نغشی وطل دو حد کو میدان کے نورل سیدان شو چاول دا دغا خونپ کے مات شو بلکی آواز بدنو بی بی فاطمہ او بی بی عائشہ غند نیاز بینیم بوتلیو مطلب اچھو چا فاطمہ او دا حسین موری او دا علی بی بی تاسو بمزئی چه پوہت کے کسری زخمیان شو چه ملحم پٹے ولو کر ملحم پٹے تب ادیزان سرا بورا پو بنگلکی کے نولی او دا پردے مور سامن بالتا کے مکی تاسو پوشی پو خبر بات ستا خزدی ام برسره میخ پا ونداخ تایی او زده زم آوال تا دی کباب کیگم دا خلق مخی کئی روس خدای بے تبا کئی خدای بے غر کئی دا ترنن پوری چرا ٹنگ دای دا دی غرونو دا دی گیرو والا د دوی په برکات راټی برنج خواره التم غلی ناستی او دلتم غلی ناستی برنج خواره نره تکبیر پیدا کینا نره تکبیر او پټ کینا تکبیرونه مکبیرونه خبره مکو زه ډیر تقریر نشم کوله زما عزیزانو عرض می دا چه امام حسین دا سکولے شود لیکن خپل حیا خپل عزت خپل عبرو آر سے پسر کر او دا کربلا پا خیمو کے وارال او پا بہتر کسان وے دا یزید دا زرگون فوج مقابلہ اکرا کڑے وکنے پا بہتر کسان نن تو ولی ارے گی 8 کروڑ پاکستان دے 8 کروڑ 8 کروڑ دا خدا دعوا دا جتا کی ایمان ہوئی تو بالا سر بالائے او کتا کی ایمان نو تب ذلیل و رسوائے 8 کروڑ مسلمان نن دا 8 ارب کافر مقابلہ کولے واللہ توپک موپک تم ضرورت نشتا شجر آلا اولا کوا وما رمائتا اذ رمائتا ولیکن اللہ رما شگی لڑکوا غشی باتی جوڑی گی استرگی بکڑن دی آسو پوشی بخبر زمازیزانو عرض می داو کدی مام حسین پا سچا منلو والا شیاغانو سنیان دی شیاغان مند شیاغانو دیوئی جدا من پسی سی منزان پسیم لگی دی چه زان نپریدو واللہ کا تام پرید یا با ٹکیے گی او چه نا ٹکیے گی زاو تب دوارا پا یو کشتے کی ڈوبی
کنه دا مل ڈوب شی تڑا سارا ڈوب شی تو بچکی گی نا بچکی گی با نو پا غیرت حسینی با بچکی گی بچکی گی با نو پا حیاء زینب با بچکی گی راشیو گو رئی مازیگر ٹین کے پا صدر روڈ باندے دا معزیزین خزیو گو رئی